تر څومره چې مونږ ته اطلاعات را رسیدلې دي دا تر زیاتې اندازې افواهات دي. خبره په اصل کې په بل مفهوم باندې ده چې د پاکستان په کابینه کې او هغه کمیټه چې د پاکستان UNHCR او د افغان د دولت لخوا ټاکل شوې ده هغه په دې انداز کې ده چې د افغان مهاجرو د وټلو په اړه د جنوري تر اخره پورې باید پروګرامونه تر نظر لاندې ونیول شي. دا چې پروګرام تر نظر لاندې ونی شي او دا چې وېستل شي د دوه خبرې سره فرق لري. زمونږ افغان مهاجرونه ډیر زیات تشویش نه کوي، یو ورځ به ټول افغانستان ته ځي او دوی دې په دې ته مهم نه کینی چې همیشه بدلته یې مونږ به زو افغانستان ته، لیکن دا به یو منظم پروګرام په اساس دا به د افغانستان پاکستان د دوه حکومتونو په موافقه باندې د ملګرو ملتونو د ټولنې د UNHCR په موافقه باندې او هغه مشکلات چې افغان مهاجر دلته لري چې د څو ډیر شو کال نه را پدې خو دلته پراته دي هغه به ټول په نظر کې نیول کیږي. او زه فکر کوم چې د پاکستان حکومت به هیڅ کله دا کار ونه کړي چې څو ډیر شکل میلم پالنه کړي ده او دا د په اخر کې د افغانانو په وړاندې د ټول میلم پالنه د بخولاندي کې د سفران وزارت داسې تصمیم نیوي چې تاسو سره یا د افغان چار نور اړوند چې کمیداری دغه سره خبرې وکړي چې تر کله پورې کېدی چې افغان کډوال دلته نه وځي کم نه کم وخت ستاسو ورته تصمیم نیول لري څه خبرې د افغانستان دولت د کډوالو ځای په ځای کېدو لپاره پروګرامونه لري، لیکن د لنډې مودې لپاره به دا ډیره مشکله وي چې د 2 میلیون نه زیات افغانان د پاکستان نه په افغانستان کې په لنډ موده کې ځای په ځای شي. د دې لپاره به هم فرصت وي، د دې لپاره به هم وخت په نظر کې نیول کیږي، د دې لپاره به د نن په افغانستان کې د ځای په ځای کېدو او د ژوند د وسایلو د آماده کېدو د تیار کېدو پروګرامونه په نظر کې وي. دا ټول دو جانبه او درې جانبه یا دو اړخیز او درې اړخیز مرستي دي. د UNHCR افغانستان او پاکستان د حکومتونو په همکارۍ سره مشترکاً به دا پرمخ ځي. دلته کې کوم کډوال دی هغه وی چې موږ واپس تل غواړو خو افغانستان ته غزونو الته کې افغانستان دولت یا حکومت دغه د پر تیاریاں نه نکړي. مهمه مسله دا ده چې په افغانستان کې د دې خلکو لپاره یو د ځای په ځای کې دوه مسله، د ژوند معیشت مسله او د امنیت مسله باید په نظر کې وي. د افغانستان دولت د هغه وخت نه چې نوې حکومت ډاکټر اشرف غنی په مشرتابه رامنځته شوې ده اولین پروګرامونه د مهاجرو د ځای په ځای کې دوه دي چې تر اوسه پورې خو له بده مرغه چې کومه بدامنی چې په افغانستان کې ده او کومه بې ثباتي چې په افغانستان کې ده دا د دې باعث شوې ده چې دولت ونه شو کولای چې خپل پروګرامونه خپل برنامه عملی کړي. او زه بیا هم ویلی شم چې د افغانستان حکومت د مهاجرو د ځای په ځای کې دوه لپاره مرحله په مرحله او په مختلفو مودو کې د پروګرامونو په نظر کې لري، هم به د دوی د خوندزیو مسائل، هم به د صحت مسله، هم د اوبو مسله، هم د کور مسله په نظر کې وي. لیکن دا چې 2.5 میلیونه مهاجر د یو ځل افغانستان نه نوځي د دې به دا به د افغانستان د دولت لپاره هم مشکله وي، د مهاجرو لپاره به مشکله وي او د نورو بین المللي ټولنو لپاره چې دا کار دی وکړي. ځکه چې د افغان مهاجرو د ځای په ځای کېدو مسله یوازې د افغانانو کار نه دی، د نړیوالې ټولنې او د افغانستان او پاکستان د دوه ملکونو کار دی چې په مصلحت سره او په یو تفاهم سره به دا ترسره کیږي.